سلامونه ملګرو کې سرزا رضا یم او د دې ملګرو په فرمایش باندې یو څو شعرونه تاسو ته ډالې کوم او دوه ټپې دي چې داستا پسترګو کې پیریان دي داستا پسترګو کې پیریان دي او چې پتا راشي غوټې مال راکوینه او بل ټپ ده چې مونږ د ذات نه ډمان نه یو د مستې زور راته رباب په غاړه کنه او یو څو شعرونه دي چې هغه بې لوزه شوه منکر لاړه هغه بې لوزه شوه منکر لاړه او زما د خوانه مروره لاړه او اثر یې کړو بې اثر نه وه جادو یې وکړه جادوګر لاړه اثر یې کړو بې اثر نه وه جادو یې وکړه جادوګر لاړه او اول یې ځان په میخانو وکتو بیا تر جومات بیا تر منبر لاړه اول یې ځان په میخانو وکتو بیا تر جومات بیا تر منبر لاړه او د خپل رضا رضا ته ونه کتل د خپل رضا نه مرول لاړه.